مولانا عبید الله سندی په کال 1301 د مارچ میاشت کې د پنجاب په یو سیک کورنۍ کې زیږیدلی و. د پلار نوم یې رام سنگ و. سندی صاحب د شیخ الهند له هغه ملګرو سره و چې د هند د ازادۍ په جنګ کې په پوره زړورتیا برخه اخیستې وه. سندی صاحب د 1400 کالو عمر کې اسلام قبول کړو او مسلمان شو او د پنجاب نه سند ته لاړو. هلته یې د اسلامي فلسفې د ابتدایي کتابونو مطالعه شروع کړه. سکر کې د محمد عظیم یوسفزي د لور سره نکاح وکړه او هلته استوګن شو. سند کې د استوګنې په وخت د سندي صاحب لاسونو ته د امام شاه اسماعیل یو څو کتابونه راغلل چې له وجې دی د ولي اللهي جماعت په اصولو خبر شو او د دغه جماعت د کسانو سره یې ملاقاتونه وکړل چې دوی د هند نه د انګریزانو د ویستلو په کوشش لګیا وو. سندی صاحب ورسره هم ملګری شو. سندی صاحب دغه لړۍ کې دیوبند ته لاړو او د مولانا محمود الحسن نه یې تعلیم شروع کړو. څو ورځې پس پې د مولانا محمود الحسن صاحب دومره یقین راغی چې خپلو پټو مجلسونو کې به یې شاملو. دغه وخت کې د مولانا محمود الحسن صاحب لوی کار دا و چې د دیوبند په طالب علمانو کې د وطن مینه واچوي او د ازادۍ جنگ ته یې وهڅوي. د دې مطلب پوره کولو دپاره په دیوبند کې د جمعیت الانصار په نامه یوه ډله جوړه شوه چې منشي سندی صاحب و. کله چې مغرب کې د جنگ خبرې تودې شوې نو د مولانا محمود الحسن صاحب په حکم سندی صاحب د دریو ملګرو سره په کال 1915 کې کابل ته لاړو. هلته له ډېر کړونو سره مخ شو او د ځینو نورو کسانو سره نظربند کړی شو. خو بیا چې هر کله په کابل کې د هند یو موقتي حکومت جوړ شو نو سندی صاحب پکې داخله وزیر وټاکل شو. کله چې افغانستان کې د جنگ نه پس انګریزانو له افغانستان سره سوله وکړه او د افغانستان پوره ازادي ومنله نو د دې بدله کې انګریزانو په افغانستان باندې دا شرط کېښودو چې سندی صاحب به هیڅ قسم سیاسي کارونو ته نه پرېږدي. د دې شرط په نتیجه کې سندی صاحب کابل پرېښودو ته تیار شو. بیا څو ورځې پس وروسته لاړو او یو میاشت پورې ماسکو کې پاتې شو. اخیر یې فیصله وکړه چې د هندوستان د ملي کانګرس سره ملګرتیا وکړي او د اسلام مذهبي تحریک هم پکې وچلوي. نورست نه ترکیې ته لاړو. بیا د ترکیې نه اټلي ته لاړ او هلته یې د جواهر الله نهرو سره لیدل وکړل او خپل پروګرام یې ورته وړاندې کړو. سندی صاحب چې به چېرته تلو هلته به پیرنګي زورو خو سره له دې د خپل کار نه لاس نه اخیست. سمو د پس مکې ته لاړ. هلته یې د اوسېدو فیصله وکړه او په درس او تدریس لګیا شو. کال 1916 کې د کانګرس ډلې هند ته د ده د راتلو اواز اوچت کړو چې له وجې ورته حکومت اجازت وکړو او په کال 1918 کې سندی صاحب 30 کاله پس خپل وطن ته واپس راغی او په دلی کې استوګن شو او د شاه ولي الله د اصولو په جاري کولو یې لاس پورې کړو. تر اخري وخت په دغه لاره روان و. اخر د ازادۍ دا ستر مبارز په کال 1934 کې د اګست میاشت کې بهاولپور کې وفات شو.